السلام علیکم دوستو، امید لرم چې ټول به ښه یې. دا مکس دانه ده، دا زه نن خپل د بوټس ته ورکومه. زما روټین دا دی چې زه هر مازدیګر خپل بډس ته مکس دانه ورکوم. دې مکس دانه کې مونږ سره شامل دي جوار دي پکې، غنم دي پکې، باجره ده پکې، سن فلاورز دي پکې. دې فایده دا ده چې دا ایګز کوالټي څه کوي، امپروف کوي، کوالټي امپروف کوي، کوانټټي امپروف کوي. او بله غټه فایده دا ده چې دې سره بډس وي اکټیو وي. نو زما روټین دا دی چې زه هر مازدیګر خپل بډس ته دا مکس دانه ورکوم. کوشش کوئ تاسو هم دا ورکوئ او زما د بډ شوق وکړئ څومره اکټیوز دي. ټیک ده، نو دا وګورئ دا مکس دانه ده.